په سټیج ناستو ټولو درنو مشرانو ته او په دې تالار کې د پښتون صف د انغري سرو بسرو ته او د نورو فدریشنونو راغلو ملګرو ته ډېره مینه سلامونه او احترامات. خبرې ملګرو ډېرې وکړي، تفصیلا خبرې وشوي، نه ګڼم چې نورو خبرو ته حاجت شته. یو څو کیتې او بیا یو څو غزل ستاسو د ټولو په اجازت. د واګې په پوله هر ماښام ګډاوي، د واګې په پوله هر ماښام ګډاوي، د تورخم په کرخه شپه ورځ ویرونه. د واګې په پوله هر ماښام ګډاوي، د تورخم په کرخه شپه ورځ ویرونه. راجستان سره د سند د راشه درشه، باجوړ او کونړ واخیستل ورونه. او نن په خپل دین پسې خبرې کوه، نن په خپل دین پسې خبرې کوه، سبا ایمان پسې خبرې کوه. د جلندر په ډامامه ګډېږه او باچا خان پسې خبرې کوه. نن په خپل دین پسې خبرې کوه، سبا ایمان پسې خبرې کوه. د جالندر په ډمامه ګډېږه او باچا خان پسې خبرې کوه. د یو غزل څو شعرونه وایم چې ته ګرم نه یې خماره زه ازار وهلی یم، ته ګرم نه یې خماره زه ازار وهلی یم. ته پرېږده که نه یاره زه ازار وهلی یم. او زما د تباهي څوک ذموار مموار نشته، زما د تباهۍ څوک ذموار مموار نشته. زما په خیال اخباره زه ازار وهلی یم. او زما د سودا دلته هیڅ قیمت لګېدی نشي، زما د سودا دلته هیڅ قیمت لګېدی نشي. خفه نشي بازاره زه ازار وهلی یم. او ته زه په خپله لاره ته دعا وهلی، ته زه په خپله لاره ته دعا وهلی، زه زم په خپله لاره زه ازار وهلی یم. او ستا کار کې کار لرلو ته مې کار ویلی دی، ستا کار کې کار لرلو ته مې کار ویلی دی. زه څه وکړم سرکاره زه ازار وهلی یم. او د خوب په تعبیرونو خو ممتاز یم سخت شکي، د ویښ ضمیر مزاره زه ازار وهلی یم. ستاسو ټولو ډېره ډېره مننه.